دیر ناشنا درود شریف او د ناشنا فضایل او برکات او درود شریف شاید چې ما مخکوم ویل خدا خیر دې به هر حال اوس به بیا درته و اړي عجیب ده ما ته راغی اندازه نه و چې دا درود شریف هغه درود ده خو یو صوفي سالک لدی الله جزای خیر ورکی د مورید او ډیر خادم خو الله دې جزای خیر ورکی د مشایخو سره پاتې شو نو یو شیخ نه دا اوریدلو ناغه بیا ما ته و اغه داسې وشو چې هغه ماته یو ځل وی چې ته په دې تقریر کې یو درود وای دا ته ولې وای اغه درود دا اللهم صل علی سیدنا محمد وعلى آل سیدنا محمد صلاة دائمة مقبولة تؤدي بها عنا حقه العظيم د دې ما یو کال نیمخ کې غالبا د قاسم خیلو په مجالسو کې ما د دې اس د کشان معنا ترجمه کړې و ډېر عجیب درود شریف معنا ده اللهم صل على سيدنا محمد الله عليه په نبی عليه الصلاة والسلام محمد صلى الله عليه وسلم باندې درود دا په آل د محمد صلى الله عليه وسلم باندې درود لې داسې درود صلاتن داسې درود دائمتن چې همیشه وي مقبولتن او هغه درود چې مقبول وي دائمتن مقبولتن تؤدي بها عنا حقه العظيم چې پاغه سره ادا شي زمونږ نه د نبی علیه السلام په مونږ باندې هغه لوی حق مونږ دغه حق نشو ادا کوله خو الله ته زمونږ د طرف نه زمونږ هغه حق چې مونږ باندې دغه کوم حق دی هغه زمونږ د په دې درود باندې ادا کړي څومره لوی نو ما ته ویل چې دا ټول وای دا درود ما وی دا نو والد سبب وي په مخکینو تقریرونو کې ما ته کې سټه ملاو شوې ده داسن 80 دغه نو هغه په خوږ اواز کې خطبه وی نو اخر کې به دا درود وی او ما دا درود شریف چې دینو دا د دلایل خیرات دی اتوار د ردی په حزب کې دی د اتوار د ردی په حزب کې دی مال ته بیا ولید نو ما ته وی وی کستاف اجازه ته او بل فضیلت ما اوریدل ما وای زر وای زه خو ګردم که څوک راته وای چې سره فضیلت والا خبره ده د مشایخ بیا ما ته وی چې د یو صوفي سالک د چیلا او ډیر زیات رسیدل صاحبو وی هغه یو ځل دا وی چې د راست خبره درته کوم اغه درود چې هغه جنای ماشوم ویلو د دلایل الخیرات صاحب ته صاحب د دلایل الخیرات په لار روانو نو یو ماشوم ولید د دلایل الخیرات نو لیکل درود شریف ته لا خیال هم نو داسه دا هغه ورته به دور نه کو کتابونو کې مشغول او مصروف نو په لار تلو نو یو کوی راغه د ډیر تګ دا هغه نه وبره استخو بوکانو نو دې کله کته ګوري کله بره ګوري کله چار چا پیره ګوري کسراته ملاو شو چې وبره او واسو نو بره یو جنای وا او هغې ورته کتل نو دا جنای طرف ته وکتل چې هغې وخاندل ده ورته وی ماشومې دې پورې دې وخاندل چې اوبو له څښتی نه وی نه دې پورې مې نه دي خاندلې ومې خاندل تا پورې چې د شریعت علوم دې حاصل کړي دي او دوره نه شي کولی چې بېبوکې د کوی نه اوبه راوباسې نو راته ورته وی چې د بېبوکې به د کوی نه اوبه څنګه راوباسې نه یې ماشومې ورته وی داسې نه ده هلته نه د بره چت نه یې توکان وټوکلې او چې هغه کوی ته لاړې نو کوی اوبه سر ته رالې او بالکل را ډک شو د عالم وی زه خو اوبه تر هغه پورې نسکم ماشومې چې ما ته دا ونه وایي چې تا کې څه خبره داسې شته او ستا څه داسې راز ده چې په توکانو دی الله رب العزت د کته نه کوی د اوبو هغه را ډک کړ ماشومه ماشومه وه څه پیره خو نه وه چې بخل به یې کړو اوس خو پیران چې دی نو هغه بخل کوي نه دا وظیفه ما سره ده دا چاله ورکوم نه اسې به دې ځان پسې کړی را کړی هېڅ ورسره نشته نو ماشومې ورته ووی چې دا خو یو درود دی زه هغه وام نو دا خو ډېره وړه خبره ده په دې خو الله ډېر ډېر کارونه کوي وی هغه کم درود دی نو هغې ورته ووی چې اللهم صل علی سیدنا محمد وعلى آل سیدنا محمد صلاة تؤدي بها عنا حقه العظیم دا درود دی وی ماشومې ما ته اجازت راکوي درکوم در وی چې تا اجازه راکړه زه به په درود شریف باندې یو اعلی او بهترین کتاب لیکم نو دلایل الخیرات کتاب یې ولیکه هغه اتوار په ورځې په حزب کې دیر راواغسته نو ما ته هغې صوفي هلک ووی وی چې هغې صاحب وی چې دې ته ګورې درودی بیر وایي صلاتی بیر ورته وایي بیر کوی ته ویلې چې دا هغه درود دی چې د کوی نه پرې اوبه سرته راغلی دا هغه درود دی نو ملګری دومره قدر درود مې درله درکړه داسې فضایلو والا درود مې درله درکړه خامخا دې راباندې هغه څه ووی چې نه مې ویل